مشر کوان رژیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانه جاوید یوسفزای دې چې د ټوپای کلیم د جمشید شاعر جوړ یم او کله چې کوم ده نو دا د عثمان قبیله مرکز ده عثمان د مندر قبیله ځینی شخص ده چې یوسفزو سره تعلق ساتي ټوپای کلی یو ډیر تاریخي کلی ده دلته کې د علاقې ټول نه لومبے اسکول په 1929 کې قائم شوی دی هاي اسکول او د دې تحصیل د جمله کلو او د سره د ګډونه به الکان تعلیم د حاصلولو لپاره دغه اسکول ته راتلل دلته کې یو هاسټل هم و چې موږ ورته بورډنګ هاوس وي په هغې کې به لرې کلو الکانو استوګنه کوله او تعلیم به هم خپل حاصلو په ټوپای کې مشهور شخصیات چې کوم دی سر صاحبزاده عبدالکریم خان و نه علاوه ادبي توګه باندې چې تاسو وګورئ نو زما والد صاحب شو هغه د 1800 کتابونو مصنف و اوس د هغه یو کتاب چې کوم دی د پاکستان غزا د 1965 وار باندې چې هغه لیکلی نو هغه فوج په خپله چاپ کړه آی اس پی آر چاپ کړی دی او خپلې لور ته خور کړی دی د دې نه علاوه هغه اتلس کتابونو مصنف و او ډرامې هم سټیج کړی وې دلته کې او د دین علاوه زمونږ مخکې د زمانه د ورور یو نیکو موزا خان بابا هغه هم د ټوپۍ کلي و هغه ډېر ښکلی شاعر و د دین علاوه نادر خان صاحب چې کوم دی نو هغه زمونږ عظیم افسانه نگار په پښتو کې لومړۍ افسانه هغه لیکلې ده تعلیمي توګه باندې د الله فضل دی چې زمونږ خلک ډېر مخکې دی او په آرمی کې زمونږ افسران دي په نورو محکمو کې زمونږ افسران دي ټوپۍ ډېره زیاده ډیولپ شوه او ډېره زیاده د دې مځکه ډېره زیاده قیمتي شوه او په دې وجه باندې چې کوم دی نو د کر کلي هغه مځکې ورو ورو اوس د استوګن دپاره استعمالېدل شروع شوي دي نو هغه زراعت خو تقریبا ختم دلته کې زیاتر خلک بیا خپل څه کاروبار کوي یا مزدوري کوي یا سرکاري نوکری کوي او د زراعت سره وابسته خبرې اوس ټولې ختمې دي موږ واحد تحصیل دی چې دې ته جوډیشری نه در راغلی کل رجحان چې کوم دی ټول نه لومړۍ خبره خو دا ده چې موږ په والدینو کې هم غلطۍ دي ماشوم مثال دی داسې دغه دی چې هغه په کومه سانچه کې ته واچې نو هغه همغه شان جوړېږي کوم رجحان چې کوم دی نو هغه زیاتر سوشل میډیا طرف ته دی یا موبایل طرف ته دی یا موټر سایکلو طرف ته دی داسې ډېر کم بچی دي چې هغه تعلیم ته رجحان دی باید چې موږ په دې باندې والدین سوچ وکړو چې خپل دا بچی را کنټرول کړو او تعلیم دپاره چې کوم دی نو تعلیم په لارې موږ سیده کړو نوم سلیم علی زیدی ټوپۍ خبره وکاو چې ټوپۍ چې کوم دنو دا د خیبر پښتونخوا یو تاریخي کله دی او د بعض خلکو وینا دا چې ټوپۍ دا چې کوم دنو ټوپ یعنی د سر ځای نو ټوپۍ چې کوم دنو دا عثمان د سر ځای او دار الخلافه وا نو دې ته ځکه ټوپۍ وای بل دلته کې یو غر دی سولای غر وته وای چې هغه په ټوپ باندې او هغه داسې ټوپۍ په شکل باندې دی نو د بعضې ماهرینو مطابق ټوپۍ ته په دې ته ټوپۍ ځکه وایي چې دلته دا غر دی دا د ټوپ په شکل و بهرحال د عثمان دارالخلافه وه دلته به د عثمان جرګې کېدې نو ځکه ورته د ټوپۍ وایو د ټوپۍ مخکینی نوم چې کوم دی نو هغه سیتا ګرام و سیتا خدا د بادشاه ښځه وه او ګرام په هندۍ کې چې کوم دی نو هغه بستۍ ته وایي یعنی د سیتا ګرام بستي دا د ټوپۍ
او سلور نیم زره کاله د دې زور تاریخ دی. اوس هم چې کوم دنو د سیتاګرام غبستی شته هغه بادیم شته په ټوپای کې او دا دلته د چمړي یو سنت په یو ډیر لوی خارو او دلته ډیر بچایانو مرغلی دي او ډیرو کې دلته ډیرو تمنګ وو الته کې دا غي آثار شته دلته یونیورسيټي مو او دا په خوا کې کوم دنو دلته با دا ابو جیازونه چې کوم دنو لنګر انداز کېدل په عباسین کې نو ابادیم دلتا دا ټوپۍ بیسیکلی چې کوم دنو دا په دریو ټلو باندې مشتمل یو ته علیزی وایي بل کنازی بل اکازی دا درې ټله دي دا درې رونه دي چې لکه ټوپۍ کې اوسي باقی عثمان دی نو عثمان کې بیا کوټه هم راځي مینه هم راځي بټاکړه هم راځي دا چې کوم دنو د ټوپۍ تاریخ دی یو ډېر تاریخي کلی دی او په هر ټل کې چې کوم دنو درې محلې دي مطلب دا چې دلته شپاړس محلې وي آبادی تقریبا د ټوپۍ 52,000 ده په دو یونین کونسلو کې او په څلورو ویلیج کونسلو کې ټوپۍ چې کوم دنو هغه مشتمل ده او نن سبا چې کوم دنو ټوپۍ کې 70% خلک د نورو ځایونو نه راغلي دي لکه ګوجران شول ممندان شول باجوړیان شول نور داسې خلک کوستانیان شول چې هغه د نورو علاقو نه راغلي دي او ټوپۍ چې کوم دنو دا بیسیکلی یو ډېر لوی تاریخي حیثیت لري دوی د چې کوم دنو مختلفو جګړو کې هم حصه اخیستې ده ټوپۍ چې کوم دنو دا د چونکې د دریا سیند په کناری واقع ده نو هغې طرف ته چې کوم دی پنجاب دی دې طرف ته هزاره ده او بل دې طرف ته چې کوم دی نو بنیر هم موږ سره نږدې دی دغه د بنیر سوات هریپور دا ټولې ضلع چې کوم دی نو موږ سره په بارډر دي بلله خلک چې کوم دی کوم د بنیر دي یا د شانګلی دي یا د سوات تورغر هغه خلک دلته کې سوداله دلته ټوپۍ ته راځي پۍ زیات خلک چې کوم دی نو هغه خو بارم دي او اوس خو کاروبار شروع کو چونکې دا یو تجارتي ښار دی نو ټوپۍ زیات خلک اوس کاروبار شروع کو مخکې نو مخکې به دلته باجوړ والا دیر والا د نورو علاقو خلک راته اوس خلک چې کوم دی نو کاروبار زیات شروع کړی دی نیم خو ظاهره ده چې صاحبزاده عبدالقیم خان چې کوم د خیبر پختونخوا لومبی وزیر اعلی چا چې اسلامي کالج جوړ کړو نو هغه د ټوپۍ یو نو ظاهره ده چې دلته تعلیم به ښه وي دلته په 1933 کې چې کوم دی نو هغه یو سکول جوړ کړی هاي سکول چې هغه زما په خیال په صوابۍ ضلع کې دا دوه سکولونه نو تعلیم روشنایي دلته نه ډېره زیاته خوره شوې ده د ګدون خلک چې کوم د عثمان خلکو هغه دلته د ټوپۍ نه به سبق وي نو هاي سکول زموږ یو ډېر تاریخي هاي سکول صاحبزاد عبدالقیم خان هغه هم جوړ کړو دلته چې دا کومه تاڼه نه نو دا ډاک بنگله به وته وي دا هم چې کوم دی نو صاحبزاد عبدالقیم خان جوړ کړو دین علاوه چې کوم دی نو هسپتال هم جوړ کړو ډاک خانه هم جوړ کړې وه هغه خو نن د خیبر پختونخوا په ګوټ ګوټ کې چې کوم دی نو تعلیم روشنایي پلو شوې ده د دې وجه هم چې کوم دی نو صرف صاحبزاد عبدالقیم خان دی چې هغه د ټوپۍ وو هغه په ټول خیبر پختونخوا کې چې کوم دی نو تعلیم روشنایي پلو کړې ده ټوپۍ کې خو چې کوم دنو زیات دا مثالدار ګوړه ده زکو ورته وایي دا هغې ځای چې کوم دی ګوړه ده هغه ډېره ښکلې ده او هغه بار ملکونو ته هم وړي نو هغه د دې ځای یو ښکلې سوغات دی په مثالدار ګوړه چې ورته وایي دا وایو چې بای مهرباني وکړي دا حجره جومات کلچر چې کوم دی نو دا بحال کوي حجره جومات نشته نو د هغې په وجه باندې زموږ ینګ کول چې کوم دی نو هغه تربیت نه کیږي مخکې به په حجره جومات کې چې کوم دی نو د ینګ کول به تربیت کېده زوام که دا صوابی زله کې هغه حجره کلچر بیا بحال شه نو یقینا ته زمنګ دا ینګ کول چې کوم تربیت ته نه بیا بحال شه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمان هم پرویز خان دے اور خان محمد عمر خان دے ٹوپی جوے ما من زمان دا کنے چے اول را گئے دا چے کل تقسیم ہو شو پا مردان کے او اتمان تا
دا ټوپۍ مینۍ او کوټه میلاو شوه. نو د دوی ډېر لږ خلکو و، آبادۍ ډېر کم و، نو دا راغلل او په چرپاڼۍ کې دلته یو ځای دی چرپاڼۍ، نو دا کلی هلته آباد شو. دا بیا زموږ درې خېلې دي، کنازی، علیزی او اکازی. نو کنازی کې موږ ښځه بائی کې چینه وه، او علیزی کې خپله چینه وه، او اکازی کې خپله چینه وه. نو دا موږ دا درې خېله جدا جدا هغې چینو سره آباد شو. زمنګ د ټوپۍ نه لویه خاریه جوړه شوې ده. او د ټوپۍ هیسټري دا ده چې دلته کې په دې شهیدان دلته کې ډېر لوی مړي شوي دي، ډېره غټه غزا شوې ده د سیکانو خلاف. دلته دا خبره مشهوره ده چې دا دلته به کوم غازیان زخمیان شل، نو دی د خونه به دی پټۍ او ډېر خدمات کړي. واحد عثمان خزي دي چې دا په پرده کې پاتې شوي دي. دی چېرې په پټو کې کار نه دی کړی، دی چېرې لرګي نه دي راوړي، دی چېرته بهر نه دي تللي. داسې کلی دی چې دی کې د جینکو سکول چې و دا میډل و، او په سوابۍ کې نو حالانکې هغه تحصیل و، په ټوپۍ کې میډل سکول د ډے ون نو. زمونږ مشران هم ډېر ښکلي او ډېر شهزادګان و، او کړي دي ډېر کارونه کړي. د انتها ډېر د شمېرې نه سیوا پرایویټ سکولونه دي. دا خلک چې دی دا ایجوکیشن طرف ته ډېر مایل دی، او ډېر خلکو دا خواري کړې ده چې جینکۍ چې دي چې دا سبقونه ووایي، نو چې میندې سبقونه ووایي نو هغه قوم بیا ترقی. دا یو ډېره لویه سیټي جوړه شوې ده، ډېر ښکلي ښکلي هوټلې دي پکې. هغه ورځ مې پکې دا اورېدلي چې د ټوپۍ کلي کې د ګاډو چې کوم کاروبار دی دا پکې پیکې کې ټولو نه غټ دلته دی، چې چا ګاډی پکاري آ باور ټوپۍ ته راځي. نو دا د ټوپۍ شارټ غونې هیسټري ده. بیا په ټوپۍ باندې زر ته بیا وامه، دا الله دومره غټ فضل دی چې اول پې تر بیله ډیم راغی، نو بیا پی جی آئی کے یونیورسٹی والا. نو جی آئی کے یونیورسٹی کے ڈیر در ٹوپائی علاقہ میں چی غیصہ بکونے ویلی دے، او خدا تے خب مزیدار انجینئران او دا شو جو کری دی. دا نن سبا سنگا ولی دا خار شا، اول با دا تینول خلق چی دے، دا تینول دے گدون، اول گدون دے، گدون نبرا تینول دے، تینول نبرا امازے دے، او دا غیر نبرا بیا کالاڈا کارا. نو زاغ رستلو ما نو د تینول خلق او د امازی خلق دا با پا کشتو که تلل ریپورتا و حال تا به سودا گانه کولی. اوز کم از کم پچاس سار داد سنه دا تینول نا دا تینول نرازی، چالیس پچاس دا غن نرازی دا امازی نا، او دا گا کالادا که نام تیس رازی، او دا گدون نخو به شمار رازی. نو ټوپۍ کې دا دومره ډېر مخلوق چې پروت دی، دا بزنس چې دومره ښه شوی دی، نو دا د علاقو سره ټوپۍ نوم ځکه ښه شوی دی چې کله عثمان بابا زموږ راغی، نو دا هغه وی دا دلته کې یو ډیری دا ډیری بابا ورته وایي. نو دا هغې وی چې دا مشر کور دی، نو د دوی نوم یې ټوپۍ کېښوده. علي بابا ته چا وی دا کازی و، دا تقسیم ټول د شیخ ملي بابا کړی. زمونږ تقسیم چې دی دا ټول په شیرشایانو باندې دی، لکه د هر یو پښتون یو سیسه ده، شعر دی. دا لکه سټاک کې څنګه شعر وي، داسې شیرشایي ستا شعر دی. نو هر پښتون په دې کلي کې خپل یو شعر دی، نو هغه سره د هغې د ځمکې تقسیم هم هغه سره دی، د هر څه هغه سره دی. وایي شیخ ملي بابا دا تقسیم کړی و، هغه ډېر زیاتې کانې میشتو. زه وایم چې اوس هم هغه شان خلک نشته. نو هغه ته چا پښتنو وایي چې یاره بایي شیخ ملي دا تا خو ټولې خدمکې اکادو له ورکړې، دا نور دې ډېر خراب کړل. نو هغه ورته جواب کې وایي چې بایي که ما چا سره ښه یا بد کړي، دې که ما خوږه او ترخه کړي،
نو زما دا تقسیم به سبا ختم شي او که زما شیخ خصف آس اتری او ما پکې خوږات رخا ورورولي نه کړي دا به تر قیامته چلیږي. نو هغه شیرشاهي زمونږ تر ننه پورې په پکوار کې هم ده. زه سابقه د تحصیل نائب ناظم یونس تاسو سره د ټوپۍ په حواله سره یو څو خبرې کول غواړم. ټوپۍ په دې علاقه کې په حقیقت مانو کې دا په یو اوچت ځای باندې وه. دویمه خبره دا د عثمان د ټولو نه د مشرۍ کور دی چې دا څومره کوټه شله، مینه شله او بټاکړه شله، ګلای ملټ شو، ضروبۍ شله او یا بره که یا کبل شله، تیاره شله، باړه شله، هغه په هزاره کې موجوده ټیم سره راځي. دا ټول دا د ټوپۍ بانډې دي او څه کوټه بټاکړه او مینې دا د ټوپۍ عزیزان دي چې دا د ټوپۍ نه ډېر رونه تللي دي او په دغې علاقو باندې دغه کلي کې آباد شوي دي. نو او ټوپۍ یو ډېر زوړ کلی دی، بلکې اوس خو ښار دی او د ډېر په زړه زمانه کې دلته کې چې دغه راغلی و، عثمان بابا راغلی و، نو لومبۍ پړاو یې دغه ځای ته اچولی و او ټوپۍ خو مونږ په سر باندې کېدو، دا د مشرۍ کور و، نو دې ته ټوپۍ په دغې وجه ویل کېږي. آبادی د 40 تر 42,000 پورې د ټوپۍ آبادی ده او په دوو یونین کونسلو باندې مشتمل ده. ټوپۍ کلی کې د ټولو نه سیوا موجوده ټیم سره کرکټ او بیډمنټن دا دوه ګیمه سیوا کی. د نثار جی یا په کاروبار باندې دی او یا دوبۍ، سعودیه، یورپ وغیرہ په نوکرو باندې د بهر ملک او سرکاري محکمو کې هم په شته دی په پاکستان کې، خو زیات انحصار کاروبار او په بهر ملکونو باندې دی. مشهور شاعر خو جمشید شاعر پاتې شوی دی او د افسرانو په حوالے سره جرنیلان هم پاتې شوي دي، چې جرنل شیرین پاتې شوی دی دلته او دلته آیات برګیډیر پاتې شوی دی او دلته مونږ سره اوس زمونږ یو کشر ناسو چې هغه هم په پوچ کې برګیډیر پاتې دی، هارون نوم یې، او موجوده ټیم سره هم په پوچ کې ډېرو غټو غټو اردو باندې ښه ښه ډاکتران مشته دی، خو انجینران هم شته دی چې پی ایچ ڈی کړی ده، پی ایچ ڈی یانې کړی دي، ایم پی ایل کړی دی او ماسټر خو هر دویم درې مالک په ماسټر کړی وي. لیاس سره جی مدرسې خو که زه تاسو ووایم چې په هر محله کې دلته نن سها درې ټاله دي بنیادی، چې یو تا کنازې وای چې هغې کې مونږ په خپله هم راځو، یو تا علیزې وای او یو تا اکازه وای. دا د اکا خان علیزه د علی خان نسل ده او کنازه د کنا خان برادری ده. نو په دغې کې بیا سلور سلور محلی دي، نو څخه دی پلا سلور دي، په اکازی کې شپږ محلی دي. نو دا په هر محله کې یو او دوه مدرسې موجود دي.